دے رکو کے دا دے خبر بیان دے کہ جوماتونہ حقیقت کے دا سے خلق جوڑی او آبادی ہے جاغا اولو العزم دی دا اللہ پا ذات باندے توکل او بروسوی نو دا جماعت حقیقی آبادی دادا چی دا یو اللہ دا عبادت دا پارا پک انتظام وی او دا عبادت صرف دا اللہ وی ذکر اللہ والا خلق پک ڈیر موجود وی کم خلق چی دا اللہ ذکر کئی دا پک کثرت او پا ڈیر والی سروی سوک چی جماعت تورزی آغتا حس قسم رکاوٹ نوی دا بیہودا خبرنا جماعتنا پاک وی دا دا جماعت آبادی دا او دا مقصد دا کافرانو نا نشی پورا کے دے مشرکان دیر فخر سرا زان دا مسجد الحرام متولی گنی خادم گنی خدا دے مشرکانو دیر خدمت بداوی کہ 360 بتانے جوڑ کلو پا بیت اللہ کے خل دا کانی جوڑ بتانے کے خود اور داغی پوجا پاتے شروع کو اوم دا دغی بتانو نظر و نیاز و منخت شروع کرے بل عبادت دار چی بغیر جامو بربند توافن شروع کرل دا ذکر اللہ پا دیبان شپیلی وحل و لاسونا پلقول شروع کرل او دا اللہ عاشقان صحابہ کرام و پیغمبر علیہ السلام تے اجازت ورنک چی بیت اللہ تراشی زیاد نزیاد خکار بیداوی چی دا حاجانو دا پار دا زمزم ابو انتظامو کی یا پا حرم شریف کی چرتا ڈیوہ بلے کی یا پا بیت اللہ بانے غلاف واچی بس دقا دا دوی عملو ندی نور دا جماعت آبادی دا دا مشرکانو کار ندی او نیچتا دا آبادی کار کڑے دے خدا اعمال بی روح دی ذکر چه مشرک تا دا اللہ معرفت حاصل ندے نو پا یو عمل کم دا قبلت درست ندا نو دا کافر عمل دا اللہ پا نزبان دے زندہ ندے مردہ دے حبتت اعمالهم عملنا دا دوی برباد دی او دا دوی نا چه تپوسو کے چه تسو کے و یہودی ما یا نصرانی نا تپوس کے سو کے و عیسائی ما اور عبادت گزار نا تپوس کے سو کے آتش پرست ما دا اللہ نمن ان کی نا تپوس کے وی کمیونسٹ ما دہری ما پا دیکھ پل نم بانے دے شہادت کئی چیز دا اللہ من ان کے نیم شہادت دا دے خبر کئی چیز دا جماعت آبادولو اہلیت را کی نشتا دا جماعت آبادول صرف اغا خلق کولی شی چی پا اللہ ایمان وی منز قائمی باقاعدہ زکاة ورکی دا اللہ نا غیر دا بلچانے یریگی نا اور دا جماعت دا حفاظت دا پارا جہاد تا تیاری نو دا سے مومنان پا جبا باندے پا زڑا باندے پا لاس خپو باندے پا مال دولت باندے ہر وقت دا اللہ دا تابدار اعلان کئی نو دا جماعت آبادول والا دا خکل پیغمبران او داوی جان نشین نیکان خلق دا جماعت آبادول والا دی مشرکان پخپل مشرکانہ رسوم باندے دا مسجد الحرام دا آباد نم ورکی و پدے فخر کئی
خدا آبادی نه ده. الله آیاتونه نازل کړي دي چې ما کان للمشرکین ان یعمروا مساجد الله. دا مشرک دا حق نشتا چې جماعتونه تعمیر کی. لکه دا د عبادت ځای نه دی او مشرک دا الله عبادت نه کوي. د دې عمارت لفظ چې په دې آیات کې راغلی دی ګڼې معنی دي. یو دا ظاهري در و دیوار د دې تعمیر بلډنګ جوړول. دویم د مسجد حفاظت او صفائی او د ضروریات و انتظام دام تعمیر مسجد دی. یو ظاهری آبادی کول چې گلکار ترکان وغیرہ مصریان براولی جماعت با جوڑ کی انما یعمر مساجد اللہ من آمن باللہ والیوم الآخر. دا کار با مومنان کی. دویم د جماعت حفاظت و صفائی کار دا با سوک کی دا با مومن کی. دا ضروریات و انتظام بول کی. دا جماعت صفائی عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا تمام اسلامی دنیا بادشاہو او دا خالی پرز با مسجد قباء تراغ پخپل لاس بے جارو والا. مسجد قباء کے جارو پخپل لاس والے دا بادشاہ دے. دا تمام اسلامی دنیا بادشاہ پخپل لاس جاروی. نو دا جماعت صفائی دا دا مومن دا ایمان نخدا. پدے کے بکرکا نکے نفرت بنکے چې د جماعت د آبادی وخراشي د جماعت د صفای وخراشي. نو خپل پاکو جامو ته ګوره ما سانډل بنکې چې په تنګړی باندې سانډل کې په دې فخر وکړه چې د جماعت جارو خدای لاس کې درکړه. دریم تعمیر مسجد دارې چې عبادت لپاره پکې حاضر شه. نو په دې دریو معنو باندې تعمیر مسجد کیږي. عمره ته عمره ولی وی په عمره کې زیارت او عبادت لپاره حاضری ده په بیت الله کې. او مشرکین مکه د دې دریو واړو معنو په اعتبار باندې ځان معمار بیت الله او معمار د مسجد الحرام ګڼي او فخر کوي. خدا کارونه نشي کولی. د عمارت حق د دوی نه دی ځکه دې پزان شهادت کوي چې د دې اهل نه و. انما یعمر مساجد الله. د مساجد تعمیر صرف هغه خلق کوي چې عقیده صحیح وي د عمل په اعتبار د احکام الهی پابند وي په الله او په آخرت ایمان وي او زکات پابندې سره ور کوي او الله نه غیر چا نه یریږي نه. دې کې په الله باندې ایمان او په قیامت باندې ایمان ذکر کړی شو او په رسول باندې ایمان ذکر نکا. دا زکا چې په الله ایمان علی معتبر دی چې په رسول باندې مخکې ایمان وي. چې الله منی او رسول نه منی نو دا الله منل الله ته منظور لري. نو دا الله منل سره خود به خود د پیغمبر منل لال. پیغمبر علیہ السلام یو ځل صحابه کرامو نه تپوس کړی دی وی په الله ایمان څه شی دی. صحابه کرامو عرض وکړو وی الله دا الله رسول خپويږي. نو پیغمبر علیہ السلام او فرمایل الله باندې ایمان داري چې بنده د زړه نه دا شهادت وکي چې د الله نه غیر د عبادت لایق بل څوک نشتا او محمد صلی الله علیه وسلم د الله رسول دی. دې ته ایمان بالله وي. نو دې حدیث دا خبره وکوله چې په پیغمبر باندې ایمان الله باندې ایمان وروړلو کې داخل دی. نو عمارت مسجد سره متعلق دے آیات کے ذکر اوشو چې مشرک د جماعت حفاظت او آبادی نشي کوله. دا صرف نیکان خلک کولی شي. نو د جماعت متولی
د جماعت د انتظامیه مشر دا بسوک وی مسلمان. نو یو کافر د مسلمانانو د اسلامی وقف منتظم او متولی جوړول جائز ندی. د وقف مشر با کافر بنوی. ظاہری در و دیوار دے تعمیر کے غیر مسلم نہ د ضرورت په وخت کې کار اغشتے شي. د جماعت په کار کې که ضرورت پیښ شو په تعمیری کار کې نو د کافر نه د ضرورت په وخت کې امداد اغشتے شي. یو بهترین کاریګر د کار کولی شي او هغه سه کار بل څوک نشي کولی را دي شي جماعت دا کار دیو کی. دارن که یو غیر مسلم د جماعت جوړولو کې دا کار د ثواب غني یا جماعت له چنده ور کول ثواب غني نو په دې شرط د کافر دا امداد او دا چنده اغشتل جایز دي چې دې بستا په جماعت کې مشري نه کوي. دینی یا دنیاوی نقصان به نظر کوي نو بیا د کافر چنده والا او کنه دې پکې خپل مشري کوي یا تا ته دینی او دنیاوی نقصان در رسي نو بیا د کافر چنده ماخلا. او کسبات نظر باندې کوي تاسو مسلمانان دونه بیکاره چې نشه کول نو ما کافر دلا دونه کار وک نو د چنده او د خدمت ماخلا. نو د جماعت تعمیر آبادی صرف د یو نیک مسلمان کار دی. د جماعت حفاظت صفائی دا د مسلمان کار دی. نو کم بندا چې د جماعت حفاظت کوي د جماعت صفائی کوي د جماعت د ضروریات او انتظام کوي د عبادت او د ذکر د پاره د علم دین د پاره د قرآن زده کولو یا خودلو د پاره جماعت ته ځي راځي نو دا بنده کامل مومن د شهادت کولی شي. دا بنده مومن دی. بعض خلق د اولیاء کرام په باره کې وی تا ته څه پته لګي چې فلانی ولی ایمان اوړی دی او کنه دی اوړی. فلانی ولی الله ایمان اوړی دی او کنه دی اوړی. دی آیات نه معلومیږي چې د جماعت حفاظت کوي صفائی کوي د ضروریات خیال ساتي د ذکر فکر او د علم په جماعت کې انتظام کوي شهادت کولی شي چې دا بنده مومن دی کمر دی او کجم دی. د ایمان شهادت کولی شي. نو دا اولیاء کرام چې مخکې زمانه کې تیر شوي دي نو دوی په جماعتونو کې صفائی او خدمت دینی کړی دی منځونه کړی دي جماعتونه آباد کړی دي. هر مسلمان د ایمان شهادت کولی شي. ابو سعید خدری رضی اللہ تعالی عنہ فرمایي چې پیغمبر علیہ السلام فرمایي چې کله تاسو یو بنده ووینئ چې مسجد کې حاضری پابندۍ سره کوي د ایمان شهادت ورکا ځکه چې الله فرمایي انما یعمر مساجد الله من آمن بالله والیوم الاخر. نو دا مؤمنان دي دوی ایمان اوړی دی چې چا د جماعت خدمت کړی دی. بخاری مسلم شریف دې کې یو حدیث مبارک راغلی دی پیغمبر علیہ السلام فرمایي چې کم بندا سحر ماخام جماعت کې حاضری کوي الله ولا په جنت کې یو درجه او مرتبه تیاری. سلمان فارسی رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی کم بندہ چی جماعت تراغے دے دا اللہ زیارت کول والا مہمان دے دا اللہ ملاقات لراغلے میلمہ دے او پا میزبان بانے حق دی چی دا مہمان اکرام بکی پا قربہ حق دے چی دا میلمہ قدر عزت بکی پا میزبان حق دے چې د مهمان اکرام بکی. کم سړی چې جماعت تراغه دی د الله مهمان او الله به د قدر کوي.
قاضی ثناء اللہ پانی پتی رحمت اللہ علیہ فرمائی عمارت مسجد کے دا خبر داخل را چی جماعت با دا داسی سیزنو نا پاک ساتے چی دا کمو دا پارا جماعت آباد شوی ندے جماعت سر پارا جوڑ دے دا عبادت دا پارا دا مانزہ دا پارا دا ذکر دا پارا دا تلاوت دا قرآن دا پارا دے دا پارا جوڑ دے نو دا خرید و فروغ دا پارا جماعت جوڑ دے نا نو کچا پا جماعت کے اغشتل خرسول کول و توای چه خدای دے پلاس طور مکا خدای دے گٹ در نکی کچا پا جماعت کے در رکشوی سیز اعلان اکو و توای چه خدای دے پیدا نکی پا جماعت کے دا خلق کو سوال کئی بازے بندہ دا دنیا سیزن اغواری مناسب ندی دا فضل قسم شعرون ویل دا مناسب ندی جنگ جگڑ کول او پا جماعت کے شور زوک جوڑول دا جماعت سر مناسب ندی دا سے معشوم چه پا پاک پلیت بانی نپوئے گی اب جماعت تنرا والے دا سے لیوانے چه اگا جماعت کے شور زوک کئی او دا خلق پا مانزہ کے و عبادت کے خلل راولی دا سے لیوانے او دا سے معشوم با جماعت تنپرے دی ما كان للمشركين ان يعمروا مساجد الله دا کار ندے دا مشرکانو ان يعمروا چی دی تعمیرو کی مساجد اللہ دا جماعتنو دا اللہ شاہدین علی انفسهم بالکفر چی دوی گواہی کئی پزان بانے دا کفر لکہ نم نے معلومی گی چی دا یہودی دے دا نصرانی دے دا مجوسی دے دا نمونے دی نو دا پزان پخپل شہادت دا کفر دی ما کان للمشرکین ان یعمرو کار ندی دا مشرکانو چی آباد کی جماعتنا شاہدین علی انفسهم چی دوی شہادت کو ان کی پزانو نخپلو بالکفر دا کفر اولئک حبطت اعمالهم دا خلق چی حبطت اعمالهم برباد دی عملنا دوی وفی النار هم خالدون او دی وپا اور کے داخل وی پا دوزخ کے بداخل وی ہمیشہ انما یعمر مساجد اللہ بے شک آبادی جماعتنا دا اللہ من آمن باللہ اغا سوک چی ایمان روڑ دے پا اللہ والیوم الاخر و پرز دا آخرت واقام الصلاة وآت الزکاة او منز قائم کردے او زکاة ورکی ولم یخش الا اللہ او دین یریگی بغیر دا اللہ نا فعسا اولئک ان یکونوا من المہتدین پس قریب را امید دے اولئک دا خلق ان یکونوا من المہتدین چی اندی ہدایت والا دی کہ دا جماعت تعمیر کئی عمدے ہدایت یافتہ دے